وعليكم السلام. ده انت ده ده بخال ايه كسلي ولا ده ده انا ده ده ما تكاري ده ازما ثانك يو مرقره ده ما يوزر. تدلتك ولا مشتله ما انا يوزر يكافي دبل تاب مير كوي كبروك ترى ما انا نظر قاعد طول جوان ديوس نبوي كم يا ما في معلوم يا فلبيني انا شكرا رقم سوي ويلكم. كده ما في معلوم كومنت ولا انا كومنت ما في معلوم يا اخي انت سوي سجل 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 كومنت ما في معلوم دقيقة انا دقيقة دقيقة اترايس لي ولد جاي ما بور باي كسير ده دقيقة من دقيقة كيف حالك؟ ايه ده دقيقة روس ولد ده جيني ناس ده ده ديت سنة ما ده اخيري ساركي كم ايوه ده اخيري ساركي ده جيني تصوير چي لگا ولد سخاندلي دي زان زرقوات زرقوات بيبي زړ کوچ مانه نه زړ کوچ دا خو دا غدا رښته زړ کوچ مانه نه یاره دا جنه دا سندل مانه په هر څه باندې بیا خاده یاره کا نامی خو راته ستاسو وای کم از کم کنه نور خو راته نامی نه لی یار مانه نه وعلیکم سلام مانه نه زړ کوچ गाइस 1900 मारना है चलो صحیح ہے صحیح خبر ہے عبداللہ صحیح اور کہا فیصل تھی وکڑا عبداللہ والله فیصل دو جھولے مارو دو جھولے ڈبل مارو ایک ہزار شاباش دا ڈبل ڈبل کرو عبداللہ اور فیصل ڈبل شاباش بے کئی فیصل مانن عبداللہ شاباش ڈبل مانن زڑ کوچ الا زر کچھ زڑ لگ گیا کوچ تھا نہ تم بے دا مقابلہ کئی زر کچھ لگ گیا تو اوکے مقابلہ اوکے کئی زڑ کوچ پس نہ فیصل سر سے نہیں دلے تو فیصل اس نہیں دتا لے ول دو جھولے فیصل تا دی ہوا ہے وی لیول دا تا اس پدی دا برابر ہی دی عبداللہ لیول سا عبداللہ عبداللہ جھولا مارو یار مانن جھولا ایک نہیں تو جھولا تو تمرا ایک تکڑا ٹرین ہے مارو اس ایک تو ٹرین ہے مارو ایک ٹرین مارو لیول دا لغر کئی اس ایک وعلیکم ٹرین سلام مارو کوئی ایک ٹرین مارو ٹرین ڈبل ایک ڈبل ایک فیصل زڑ کوچ عبداللہ ایک ٹرین مارو ٹائم جا ڈبل رہا ایک ہے ڈبل وہ زیڈ کچھ ٹائم پورا کر رہی ہے یار یار انا سیکنڈ دے دوسرا دس مکہ ہے کہ ایک ٹرین مارو یار یار تو چې ډوز یو له بالا چوکرا پیخ شي پوي ډوز چې ته ولي سیما ویلکم دا مانانا چا دا چا وشتو چی شي فیصل وشتو فیصل وای زار قربان فیصل مننا ولی زار زړ کا شتو چوس مقابلہ او کا زړ کا شتو چ پاسا ها زه تا خو وکړ چلو کنه گائز لګیا دې زما 5000 مرګري کرو ڈبل میں ویسے بھی اپنے 5000 روپے ها پنشمنٹ دا دینی ہے دے اس دا کو دے دا دے تور کز دا بلاک کم د څنګه ما تا ورانه خلو خو زول گائز پلے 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 زرګه گائز پلے چی پلے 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 تو پلے دغه پلے کنه گائز پلے زان کرو لگے ڈبل زرګه آیا ڈبل میں پلے کرو گټاو تو بازان لا مالدار شاباش زرګه ز چا عبداللہ مالدار تو شاباش خو سینه زم خان اے سما سندران تو سما وے چپکے نا نا بلاک می خپل زینه می بلاک کو سړیا ستات استاغه ته بلاک دڅو کتا یم دماغ نا می هغه ته خراب فائدہ راسی نو تاسو ته فائدہ راسی هغه ته فائدہ نه راسی تا نا مانه نه زړ کو ز نه پويګم په بلے کمنټ نه پويګم فیصل بلے عبداللہ تا نا هغه ته فائدہ راسی څومره لیول ټولې 25 لیول دا څومره خو ډوزی ولي 20 خو زما ده چې زه سارا سینډینګ نکو داس کوي زما لیول ته لټو رسیدای وای 20 خو زما ده چې زه سارا سینډینګ نکو سړ کوچ زه په نه پوهېږم زړګا په دغه باندې نه پوهېږم دلته کمنټ باندې نه پوهېږم ما ته کمنټ ملي کوي غلط 1 مليون پورا شو کاندې چې پورا شو یا لکه دی 1 مليون منه کو تاسو دومره ټیم مننه نن قربان واخستو مننه چې ایلیس غر کم تھینک یو کړم دا سو دی مچ ولس باجی امرا باندې کړی تمی منه هنتری دي سی وکا ہے هاي ماہی تمی منه هنتری دي سی وکا ہے وہ کیوں نہیں لگاتی کیوں نہیں لگتی لگاؤ مانن اسے اس فون پہ نہیں لگاؤ میں تمہیں بتاؤں چلا کر شکیل اول پنشمنٹ دے گا تور شاہ رکھ لا گاڑی نا سر کے او لگوا تندی باندھے وایا اتور شای گاڑی نرو بس استندی باندې دی ولګو دا ډانس وکا دریم والے تو ما تختا ولي چې هغه ولګوم کپ خر دې خر مسبن سوار غلا کو منه دا کړي دی لیټ تا دی وګورا تم را خود په ډبل ټیپ کو دا څه کوي اوس په ډبل ټیپ کو اوس دا څه کوي دا سي نه دا څنګه ته مختور کا
دا دې دته 50,000 ما پوره درته کې مخ ما مکی را درته ټکم مخ نه تر ته ون تور کو. نه نه ما درته مخ تر ون نه زه دی ده ته په ډبل ټیپ دومره کوم 50,000 خو ما ته په ما ډبل درته ټیپ کېږي کنه. ما درته ما څوارلس درته سوه مخ تر کسان راته ناستې دي اوس ورته ما ګوره درته سره. ما درته مخ تر ون نه دی یلی نو څه شی دا خبر ته تور ده غوږ څه شو. شی دي؟ دا تاندې ته مې ول چې درې لکې وای داسې ولې زه تا ته شیا کارم خدا کنه رام رام سات کې والا ده تا کارم خدا سي وای لکې درې څنګه؟ شکل پنیشمنت نه کوي خو وای چې ته پنیشمنت نه کوم جاړم کوم نه ده در ته کوم پنیشمنت پرشمنه؟ تا ته دي ده زه ده تا ویم ده کوم لیټ چې تاله در کوي دومره زه په ډبل ټیپ کوم تا ته زما پته نشته. ما ته پاتنه نشته تا 5,000 یلو 13,000 لیډ ما 13,500 5,000 باندې خوش پنیشمنت وا 13,500 لیډ وا ډبل ټیپ کوو څنګه؟ څه شی وکم؟ یو ډانس وکا دویم 6-10 وکا اور ولا دریم حول دکی ولا شکل قوة دکی لگا قسم دے بے دے گڑو مسندل ڈانس نہ مو آئے کن بے آغا تا ما تا پرشمنٹ درے چے تکا تا ما ویشی تا آو تا ما تا درے پنشمنٹ را کسا یو کوم بکے چے تی کا ویشی بیا نو کوم دتا اوکی زا خبل. کوم اوکی زا کوم زا چی شے چی شے دی؟ یو ڈانس تا یو دل تا کیا توری لکیر دی درے اور دریام اٹک بیٹک 6-10 ادھر آ پاسا ادھر سومرا آ پاسا لس پیرے ہو ٹرک نہ بو باہر زی والے ٹرک کے دن نہ نیم سہی تن دن نہ کی چے ادھر بے دا کینے ادھر بے مانا نہ دیگی زڑکا یہ موگا ٹائپ پینزا پی وہ ڈبل ٹیپ ہو کئی کوم اچھا دتا ڈالو آپ ذرا عمر ڈوزی والے تب اچھی گت جسے پر پیتا سارا دے ہوگا تو درے شیرونا دل رال تمرا خو ڈوزی والے ای اور گخا او کہہ دا وہ تو کا
خدا یو نیم کس ساسې ډوسی ولی بس په دې کار راشي، نور دومره خلک ما سه کینه یا سه کینه هم کافی ده. سلام خو خلا. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام ټولو ته سلام د زړګا. گیم ته په 5000 وین کوي د الله بندگانو. ډبل ټاپ مولې پرخه سپیډ کې ډبل ټاپ کوي زړګو داسي اروا ایوا ایوا ډبل ټاپ ختم دی. شکیل خو ختم دی، دا خبره خو رښتیا دی کې دا څوک وای چې ختم دی؟ بس څوک وای چې ته نوم نه اخلم ته کنځل ته بیا غوته بد وای. نه وایم ورته والله که ختم نه وته څه نه وایم، خو تکبر نه خوښوم. تکبر بیخي تکبر سه مې نه لګي چې دا څوک ما ته ووایي چې زه کاټن خان یم که نه زه هم چې پې سور شم سپا خبره سی سندل زما ګوره د غرور او د تکبر سه نه 1000 بنده یې یہاں پر اور میں چاہتی ہوں کہ 17 بندے یہاں پر سب مل کر کھیلیں. 17 کسان نبی نبی گلو نہ اولے زردہ 17 کسان. چلو شابش گائز، یہ آپ لوگ کا پیار، آپ لوگ کا پیار دکھانے مجھے سب نے. شاباش شاباش. 17 کرنے 17 کسان یو یو گول گئی. سب نے پیار دکھانا ہے. شابش گائز جلدی سے. ٹائم جاتا جا رہا ہے پھر اینڈ پہ آپ لوگ مارتے ہو اسے پہلے آپ مارا دو. باو خطاب آتا گائی صاحب دے قسم دے. سب یو یو گول اولے زردہ یو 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 گول طول اولے. نوی کسان پردا منا فیصلہ نوی کسان گائز سارے مارو سب مل کر مارو سب مل کر پھول مارو نوی کسان یو یو چھ پھول اور مارو گائز چھ پھول اور چھ پھول اور گائز چھ پھول اور مانا نا او تا سو خدا بل خوئی کئی کنا میرات 17 کسان کے نشت جی گلنو مانا نا کم خان ہاں کنا خطاب لیڈ بڑھاؤ گائز لیڈ بڑھاؤ گائز لیڈ بڑھاؤ تھوڑی سی لیڈ بڑھاؤ مانگا دا تسی خالق سیارانہ دوستانہ جت کلمات رنگ میں مکی چلو شابش گائز ٹاک اباؤٹ دا ون مانا نا تا تا خو ته معلومه کته تا خو ډیر دغه سړی ما د سې خلکو سره مینه ساتم زه پیسو سره مینه نه ساتم چې خلک ما ته ډوزي ولي چې نو د سې موتز مالې ول ته چې ما پورې څو خاندې پوي شه چې هغه چا پورې خاندې وای شو زکه د دې وځي نه زه به وتم چې وروره مال مرزه چې خندا کې تا ته وګوره قسم دی بل ورځ چې تا ما ته میسج وکړو رنګ دې د افغانستان نه وکړو قسم دی مال کړه ځمکه وشلېدله دومره لکه زه خوشاله شو سپا خبر اسی چې ته وګوره خطاب په شان دې سړی ما ته رنګ کوي وای شو قسم دی مننه خو د دوه روپو سینډینګ چې وکړې دا ډوزي ولي بیا مننه مننه زیړ بیبي ای څه نامه وا ای تاخته خکا سنتن فردا حسن ها دا جینای څه نامه وا زړ کوچ باندې نه زړ کوچ والله والله دام خزا دا جینای دو تا خو ته پالو کړم کنه او تا خو خطرناک تصویر لګول تا غ زړ کوچ خو یا د خدای بنده ک دا غي بس بیب ګور نه دا نه دا خو لکه خپل تصویر دی مانه نه خا خا زړ کوچ ماشاءالله چې زما سینډر مالا سپورټ کوي نو هغه ولې داسې ته ډیس ریسپیکټ ما کوه شکل د بده خبره ده عزت کوه ګوره سندل زما سینډر په ځاني زما سینډر د تا ته سینډینګ کوي والله که زما په زړه کې دومره څم راشي یو منټ خبره د اصولو ده بای خبره د دې نه ده چې تا هغې ته سینډینګ کوې او ته ماته وایې چې ستا دې سر ته وګوره ستا دې زما لیول پسې ستا په لیول کې دا کوتک وام زه دې ته وایم زه مالدار یم او ته داسې او ته داسې چې څوک غریب سړی پورې خاندې د هغه کور وران شه زه دغه وایم زه دا نه وایم چې ته د هغې ته لس لکه سینډینګ کوې شل لکه سینډینګ کوې او څه کوې مننه فیصله زه سینډر او سینډر اوس زما زما سینډر دې ځنه درواوړي ته زما کسان دې درواوړي ټول دې تاسو سینډر کوي خدا ما ډېر خبرې کوي سار مې خوګې شکل سار مې خوګې سار نه ډوزي ولي کړه ډوزو دا سمې نه لګي سینډینګ باندې زه نه مچ تا ته سینډینګ کوي خو ګوره چا پورې خندا م کو ته چې زما لې ول را راسي کنه دا مخ دې مینځه او ته وایا چې دا څومره مینا ما خلکو کې پیدا کړي ټول خلک خزي نرمه سمینه کوي اوس زه سو کما ته وایا نو خو ده ته ووایه چې په اصولو کې ته ځان څه دلته دې تا ته کمنټونه کوي دا ما ته څه لوچې ټته ټته لرې او داسې داسې چل کوې خولې خولې داسې ده سم داسې چل دی
او ریډو دی او پلانه دی ډنګره دا ورکشه تقدیر ماړه وزه وته تقدیر وایا تقدیر खुला बंद था, खुला बंद था। तकदीर उल्ला क्या हुआ, मुझे समझ नहीं आई, क्या जला है, किसके बारे में बात करें हम लोग? ग्रैंड जो जला हुआ है उसके लिए नहीं सोचे आप लोग क्या? ये आजकल कोई, अभी वालेकुम आज सुबह सलाम। से कोई मैसेज कर रहा है, वो क्या बोल रहा है? बोल अला दा खो मंजना सके मंजना तो सके या लका दो खुदे बंदा दो उसे पूरे पाकिस्तान के तरीके मंजना ओ मंजन चंगरा ले मनना किस बारे में जड़गा आप दा लोग बात कर खिताब रहे दा हो? आज सटूल कुछ हुआ है पालो क्या कई मड़ा पाकिस्तान में? दैन नि दलान दे कमेंट आज ना कुछ कई हुआ दा पाकिस्तान सिस्टम में की गए? कड़ा दा क्या सर दुयुन किस करा बारे में बात करा कर रहे लिखली हो? दा टूल पालो कई कुछ हुआ खुशाल सी मड़ा पाकिस्तान में पावे भाई, मुझे बताओ खिताब कसम ने बस क अपना दस एक मा बात आईडी पूछिए गवाड़ ना, दा आप दला बोलिए। दर कोम दा डसावा मड़ा जी न चलो हम चिकली तलाशम आईडी न ठसो मा दा चलावा बस परवेटे का बस पला नामा पी बोलिक दुमरा दगाई न कोम मंजे न जन पोएगम प कमेंटो न जड़का प कमेंटो न चीज पोए दला न जब बेद सीवे दा खला खोरा से दसरा नासी बिना साथी च सारा पोरे नास्तेम दा पिंजल ल सवा 2000 कसान माता नास्ती माना ना मंजन पी जानी 60, ओह माय गॉड यार, ये क्यों इतने फूल आ रहे हैं यार? सिक्स्टी प्रे द ये मणे एक ही मंजन बंदा पी पांच जाने फूल मारो, मंजन देखो बढ़ते हैं कि नहीं बढ़ते। एक ही बंदा ए पांच मारो फूल, एक ही बंदा पांच फूल याव मारो, गोल पकी जड़गा ठूल उलई छी सुमरा चेक करो कसाने जरा, एक हस्ती ही बंदा याव गोल पांच फूल पकी उल मारो, देखो छी चा कितने बढ़ते सही हैं कि याव नहीं गोल बढ़ते। पकी उलई ना शेडा बल कई दसी नहीं जार बढ़ते जार हैं, जी ओ 60 फूल वल्ला नहीं छी मड़ा बढ़ते हैं बस आज बिया में आसी में दना जार के कसम दे छी डबलई प 50 सेकंड के डबल को सेकंड। पहिमान डबल पूरा शो, डबल प 50 सेकंड की पूरा को कसम दे नशे पूरा के जाए तावला, डबल नशे पूरा के जाए वाला ची पूरा है को बस गनी चोक दी दल तरा वाला वी ना गोरा ना जा ना ना, खजा नशे डबल के नशे वो तो पूरा के जाए जड़का तावला नहीं। जेड बी बी ना मैदा का ना जड़ कुछ जेड कोच पर डबल की वो तो बोला जी पता हो तो बोला जी पूरा दे कर दे पूरा देखो, बोलता डबल ही के वो यही तो कहता है खाट मैं गिर नाम नहीं टिंगो पढ़ का सकता किसी के, तो इससे कैसे पता है कि जड़कवच के आगे बीवी लिखा है? मतलब ये पढ़ सकता है, ये जानबूझ के नादान बनता है कि मुझे ना नाम नहीं मारे पढ़ने अगा खोता आता। मा दसा ना वो वाला वो तो खुदे अकराबी वो देखा तो ना उस डबल ना दे टेपर सार दे वो तो ना जड़ कुछ डबल की वो तो उले डबल की वो तो उले जड़ कुछ पे और खुश है का बे बे तो जरूर है खैर दे चिकीम दी वालेकुम सलाम टोलो तो सलाम दे जड़गा शकीला हाँ शकील तो सब है जड़गा बरे तो शकील तो सब है हाँ वो आया नो मानो ना जड़ कुछ ना डबल दे का सिंगल दे देर का ना सैफी, मानना वालेकुम सलाम टोलो थैंक तो यू सलाम वेरी मानन मच। जी मैं खराब है कि माड़े जड़ को चासी में दर जार सबरों का चीज खुद पालो कम कहना तो हम पाल ना पालो कड़े में ताको बखपला शल कसान पालो कड़ी दिनो माँ बा पालो की कना शल कसाने पालो कड़ी दे लस जरा पालो लस जरा पालो रही नदी तोरे का चू पालो रही